کړه زیل کړه غوند زناور غوند کریستان کړه مودا عملی را سره وکړو زما خدا توقع نه و چې ډاکټران به زما سره دی شکار کيو زه د سلګونو رااله ما حیات نوم مینه زما سره درې ماشومان په دې کې ما چټي راغستله چې ما کله چټي راواغستله د ډاکټر په دې کې ما ته ویچ را 500 روپو لوټ چې کم دی دا زوړ لوټ دی دا نظر نه لمه ما واپس کو دې نه ویل ما 100 روپۍ ورکړې چې 100 روپۍ ورکړې ما ته ویچ صبر وکړ ما سره ماتې نشته ما ورته وی چې دې کې زنانه زما سره ولاړه ده ماشومان سره دی ډاکټر نه پاسي په دې کې چې کم دی ته ما ته ویچ بکواس مکوا او ما پسې بار را ووتو درې ډاکټرانو په ما باندې شورو وکړه زی لکه د غوند زناور غوند کریستان کړم او دا عملی را سره وکړو زما خدا توقع نه و چې ډاکټران به زما سره دی شکار کيو نور زیاتې میتیا چې کوي د خلکو سره به خلکو سره خبرې نه کيو زی زخمی کړم زما صدقه نه کیږي نور خو زما دا اپیل دی د چې کوم ما سره دا زیاتې وکړو ندې تاسو مخکې تاسو وکئ ته دالک وهلې وغه چې ډېر تاسو هم لیدو ولې مخکې چې ډېر زیات ورانه والی نو یار دا اخلاقیات او د انسانيت لول خو انسانيت پکار دی ټیک شولا راو کتون کو زمونږ یوټیوب چینل ملاکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بل آئیکن کلیک کړئ چې زمونږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسیږي.